السلام علیکم. نن به موږ ډیسکس کوو په ایکسل کې درې فارمولې د اپر کیس لپاره، لوور کیس لپاره او پراپر کیس لپاره. د اپر کیس مطلب دا دی کله چې ایکسل کې موږ له ډیټا راکړل شوي په سمال لیټر کې او دا موږ ته وویلی شي چې دا کیپیټل ته واړوي. دې لپاره به موږ فارموله یوز کوو د اپر. د لوور کیس مطلب دا دی کله چې موږ له یو ډیټا راکړل شوي په ایکسل کې په کیپیټل لیټر کې او موږ ته وویلی شي چې دا سمال لیټر ته کنورټ کړئ. دې لپاره موږ یوز کوو لوور کیس فارموله. او پراپر کیس فارموله دا ده کله چې موږ له یو ډیټا راکړل شوي په ایکسل کې او موږ ته وویلی شي چې د دې اولنی لیټر کیپیټل کړئ او د دې نه پس چې کوم دا سمال کړئ، نو د دې لپاره موږ استعمالو پراپر کیس فارموله. اوس راځئ اپر کیس فارمولې طرف ته. اپر بیا بریکټ اوپن سلیکټ رینج بریکټ کلوز او انټر. موږ سره دا کوم نوم چې و دا واوښتو اپر کیس فارمولې ته، اپر کیس کیپیټل لیټر ته واوښو. اوس که موږ دا نور معلوموو نو اتوماتیکلی کوم کیپیټل لیټر دی په دې به کلیک کو او ډاونورډ به راشو نو اتوماتیکلی به دا نور معلوم شي. دې نه بعد موږ راځو لوور کیس فارمولې طرف ته. لوور کیس فارموله ده ایکول ټو بیا لوور بریکټ اوپن بیا سلیکټ رینج بریکټ کلوز او انټر. په دې کې چې دا کوم ګیون نیم و دا موږ سره لوور کیس لیټر ته واوښو، مطلب سمال لیټر ته واوښو او دا نور موږ معلومو نو په دې سمال لیټر به کلیک کو او ډاونورډ به راشو اتوماتیکلی به نور معلوم شو. اوس راځو پراپر کیس فارمولې ته. د پراپر کیس فارموله ده ایکول ټو پراپر بریکټ اوپن سلیکټ رینج بیا بریکټ کلوز او انټر. نو موږ چې کم ګیون نیم دی دا موږ سره واوښو پراپر فارمولې ته، پراپر کیس ته. مطلب اولنی لیټر کیپیټل شو او نور چې کوم لیټر و هغه سمال شو. د دې نه بعد موږ راځو پراډکټ فارمولې طرف ته. پراډکټ څه ته وایي؟ پراډکټ مطلب دا دی ملټیپلیکیشن. موږ به په ایکسل کې د 2 نمبر ملټیپلیکیشن څنګه کوو، نو د پراډکټ فارموله ډیره سمپل ده. راځئ پراډکټ فارمولې طرف ته. نو د پراډکټ لپاره فارموله ده ایکول ټو پراډکټ بریکټ اوپن سلیکټ رینج او بریکټ کلوز انټر. دا مونږ معلوم کو پراډکټ و. اوس که مونږ لاندینی پراډکټ معلوموو نو په دغه 20 به کلیک کو او ډاونورډ به راشو نو اتوماتیکلی به مونږ سره دا نور معلوم شي.